د الله نبی وی د الله پیغمبر د سوی مسلمان چاته وی اغه چاته مسلمان وی چې بل مسلمان تا د جبې او د لاس نه تکلیف و نرسي اغه تی بچ پاتې شي نو څه مقصد دی نو یار دا خبر یاد اوساته کستاد دی جبې او استاد دی لاس نه بل مسلمان ته تکلیف ورسی دو نو ته د مسلمان ویل لایق نه دا خبر نه د مناسب چې تا ته دی به سبا څوک مسلمان وی بس دا یاد ساته که ستا د لاسه او د ژبې نه هر مسلمان ته تکلیف ورسېدو دا خبره یاد ساته که سړي ته ورسېدو که ښځې ته که نږدې ته که پردي ته که خپل ته که پلار ته که ورور ته دا خبره یاد ساته که مشر ته که کشر ته که هر مسلمان ستا د ژبې نه تکلیف ومنده یاد ساته ستا د لاس نه تکلیف ومنده نو یاد ساته ته د مسلمان ویلو لایق نه ته بل څه نوم ځال لبې کېدوا زبر دې یو څو مثالونه ویم چې خلکو په ذهن کې نشته یو مثال مثلا د جمع دا جمع دا مونږ چې دی مونږ ته راجح داسې ښکارېږي چې د جمع مونځ فرض دی او دا خبره ځکه کومه امام بخاري هغه په خپل کتاب بخاري کې داسې باب تړلی باب وجوب صلاة الجماعة باب په دې مسله کې دی چې د جمع دا مونځ فرض دی دا د باندې فرض دی د یاد ساته ولې فرض دی په صحیح حدیث کې داسې راغلی چې د الله نبی امام بخاري دا حدیث راوړی دی چې د الله نبی فرمایي زړه مې دا غواړي څه مې زړه غواړي چې یو چاته ووایم چې اذان وکړه اقامت وکړه او چاته ویم چې ته مانځه ته مخکې شه او زه به کورونو ته لاړ شم او په کورونو کې چې کم خلک جمع له نه راغلي نو دوی کورونو ته اور واچوم او دا خلک په کورونو کې دننه وسوځم د الله نبی بیا دا کار ولې نه کې د الله نبی یو خبره وکړه زړه مې دا غواړي خو د نه کولو وجه داسې ده لولا ما فی البیوت من النساء په دې کورونو کې ښځې دي چې په هغو باندې د جمع مونځ نه دی فرض په دې کورونو کې ماشومان دي چې په هغو د جمع مونځ نه دی فرض زه چې کور وسوځم نو د دې سره دغه ماشومان او ښځې هم بې سوځي دا یو خبره یاد وساتئ اسلام کې سزا ورکول شته دی خو په اسلام کې د اور سزا ورکول نشته سوا د هغه انسان نه چې هغه د جمع مانځه له نه راځي دې په اور باندې سوځول هم جایز دي خو صرف عذر دی نه د هغې د وجه نه سوځولی نه دي جایز ځکه به نبی صلی الله علیه وسلم خاص کر د ځینې مونځونو په باره کې داسې ویلې چې کم سړی د ماخوستن او د سار جمع له نه راځي داسې ویلې دا منافق دی ځکه په منافقانو د ماخوستن او د سار دا جمع کول ګران وي لږ او ډېره فرض ذکر ده په صحیح حدیث د بخاري کې راغلی دی محمد رسول الله چې کله آخري وخت و د بیمارۍ ډېر تکلیف و ته خو دومره تکلیف سره چاته ویلې ما د ولو نه ونیسئ ما چوت کوي چې جمع له لاړ شم یو صحابي د نبی صلی الله علیه وسلم هغه یو د ریښې اوږې نه ونیوه بل راغی د چپې اوږې نه ونیوه او د الله د نبی خپو کرښې په ځمکه باندې راښکلې خو ځان یې جومات ته ورسه او جمع یې وکړه ځکه امام بخاري داسې یو باب تړلی دی باب وایي باب په دې مسله کې دی چې سړی څومره بیمار شي نو جمع له نه ځي که دومره بیمار شوې که نه چې څوک دې د بل چا په ولو باندې شوې تللی هم جمع له لاړ شه خو جمع مه پرېږده خو یوه خبره یاد وساته د جمع مونځ فرض دی خدای یاد ساته که ستا نه د جمع په وخت کې مسلمان ته تکلیف رسیږي نو بیا دا خبره یاد وساته بیا ستا په کور کې مونځ په کار دی مه کوه جمع له بیا مزه ولې ستا نه داسې کار شوی دی چې د هغې د وجه نه بیا جمع له مزه بیا په کور کې مونځ وکړه هغه څه کار دی چې کله سړی ځنې هغه کار دارې تا اوږه خوړلې ده تا پیاز خوړلې دی ستا د خولې نه بدبوی ځي نو یاد ساته د مسلمان خود رب العالمین په نیز باندې ډېر قدر دی د خود رب العالمین محبوب دی چې ته په دې حال کې جومات ته لاړ شي نو مسلمان ته په دې باندې تکلیف رسیږي او مسلمان ته چې څوک تکلیف رسوي محمد رسول الله فرمایي ده ته خو مسلمان ویل لایق نه دی چې دی مسلمان ته تکلیف رسوي ځکه زمنګ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم د سیوی چې چا د دې بوټی نه خوراک وکو من اکل من هذه الشجره المنتنا فلا يقربن مصلانا جمیل مراز بس پکور کې وکا دا تا د خپل ځان سره دې ته کړی دی خو د مسلمان قدر ډیر زیات دی نو مسلمان ته چرته تکلیف و نه رسي حدیث کې راغلی د جمعې ورځ وا د الله نبی منبر باندې خطبه ورکوله سړی را روان دی دا خبره به تاسو ته معلومه په صحیح حدیث کې راغلی د جمعې په ورځ باندې چې امام ته څوک څومره نږدې کېناست محمد رسول الله فرمایي د قیامت په ورځ باندې به با په میدان د قیامت کې رب العالمین ته دومره نږدې کېني
خدا خبر یاد ساته دا مقام خلری دا نزدی که نستل دیر ثواب لری دیر لوی مقامی ری خدا خبر یاد ساته کچری تمخ که نیر آغلی وروس تر آروانی او دا خلکو پسوتونو دا پاسخ پی آلی نو یاد ساته ستا دا ستان خود تکلیب مسلمان تا ورسیدو چکل ستان مسلمان تا تکلیب ورسیدو نو محمد رسول اللہ وی وصل ثواب در کول نا بلکه محمد رسول اللہ پرمائی چاچی دخل کو پسوٹونو دو پاسخ پیوارو لی اتو خیز جسرن علا جہنم اللہ بیر قیامت پورز دو جہنم دو پاس پول جوڑ کی خلق بدا پان دو پاس گرزی ولی تا مسلمان تا تکلیب ورساو نزدی کین اصل دیر خو خوچی تا دو وقت را غلی چکل استاد اللہ سستاد اخپو مسلمان دمر قدر ری تو دا آغا پسرد بانی دا پاس پخی آلے دا دیخو سو معمولی خبر ننا دا اللہ نبی او صحابی تا او پرمائی لے کی نویل پقد آزیت اللہ تا اللہ تا تکلی پرساو تا دا اللہ دمام پیغمبر تا تکلی پرساو چکل کم زیبانی را لے ام پدق زیکی نا وش نزدی کولو سوش مکواو دا ولی دا مسلمان دیر قدر دے دا رب العالمین پ دا دیر لوی مقام دے سمر لوی مقامی دے صحیح حدیثو کے دیر زن رواتو کے دسی راغلی دا حجر سودل چی چاپ حق بانے کول کو یا الاس ورلل دا قیمت پورز بانے با دا دی انسان دا پار گوائی کئی دا دی انسان دا گناہونو دا ماب کی دلو زریادان چی حجر سودل دی لاس کرتا ولگوال کول دے کو آگی تا دی چشے ورورسول دمر لوی مقام دے دے خدا خبر یاد ساتا کدا غزے کی تحجر سوت تزان رسے خود دی سر بالمسلمان تا تکلیف ہم رسے نو محمد الرسول اللہ عمر توی اے عمرہ تزور ورو تکلسڑی حجر سوت کولوا خدا خبر یاد ساتا چی مسلمانانو تا چرز تکلیف ہم رسے گوئی کسادا ستانا مسلمان تا تکلیف ہم رسے سو خطرناک کار باوشی غد خطرناک کار دارے چی دا اللہ نبی رسے وئی اگا چاہتا مسلمان وائی چی بالمسلمان تا تکلیف ہم رسے چی دا بالمسلمان تا دا دا لاسا و جبین تکلیف ہم رسے دو دا تا مسلمان مو آیا قرآن لسل دیر لوی ثواب لری دا قرآن یو حرب بانے محمد رسول اللہ وی لس نیکی دی خوشکلا یو سلے دے قرآن لولی او لس کسان دا سیرا غنشیوی دا اللہ نبی پرمائی بے پزور عملو لی بے ولی دلتا چتے پزور لولی دی بل مسلمان تا تکلیف رسی اگا بے پزور لولی اگا بتا تا تکلیف رسی دا دید وجن محمد رسول اللہ پرمائی ولا یجہر بعضوکم علا بعضین قرآن چکل دیر ملگری ناسوی طولی پزور مو وی دا دا بل مسلمان دا تکلیف ذریع جوڑی گی زمان پیغمبر ساجیب سڑے صلی اللہ علیہ وسلم دا شپی چکل تحجودو ترا پاسی گی نو دا شپی تحجود سنت داری دا نبی طریقہ دارا لگی بے پزورا آواز بانی بے سمرا پزورا بس دومرا پا حدیث کی راغلی دی چی سڑے مثلا دن کوٹا کی لولی وڑی وڑی کوٹی وی پاغا وقتی نو بار چی سہن کی سوکی لپدبانی آواز لگی چی سوک تلاوت کئی لگ او دا اللہ نبی با دا شپی قرآن پچوت آواز خود سمرا پچوت آواز چنیز دی خلکو باوری دو دیر پزورا نا یو زلیل ابو بکر صدیق پا خوارا گئے ابو بکر صدیق تلاوت دا شپی تحجودو کی کئی خو پٹ پٹی ہوئی بید عمر پا خواہ چی ورگئے عمر قرآن لولی سم پزورا بانی لولی سار چشو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوانا رو اختل ابو بکر تا خو بیگا تلاوت کاؤ خو پٹ دیکاو داولی ولی یا رسول اللہ ما چی چاہتا وراو چی اللہ دے آغاز ما پٹ آواز آورے دو زکا میں پٹ لس عمر تاولی پزور لستو ولی اللہ نبی ماویل چی دے مدینی دو کسون دا شیطانان وشڑا سیدہ خدا خود خوب ٹیم دے نو رسول اللہ ابو بکر تمویلی لگ گزارا لگی پزورا کا عمر تیویلی دمر پزورا مولو لچ خلکو تا تکلیف ورسی مسلمانانو تا لگی دمر پزورا لولو چی تی پخ پلان داوری دا دی خبری مقصد می رسی دی قرآن دیر خیست کتاب دی خود تا چی دا شپی تاجود ترا پاسی گی نو دسی طریقه مکوا چی ستاد وجن بل مسلمان تا تکلیف ورسی گی بل مسلمان با یا تیبیت برابر یا بنی برابر دا غتیم دا خوب دی اسنو چی مسلمانین اونوزی زمانگا مور عائشہ پرمائی رضی اللہ عنہ دیر عجیب خبر کئی زمانگا مور عائشہ پرمائی رضی اللہ عنہ وی زمان پیغمبر زمانگا استاس پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم
هغه به کله داسې کار وکړو کله به د شپې تهجدو ته راپاڅېدو د الله نبي او چې د شپې به تهجدو ته راپاڅېدو زه به پوه نه شوم چې د الله نبي ته ولې دا کار خپله بیبي که ستا بیبي ده دا خبره یاد ساته که ستا ښځم ده خدا یاد ساته که ستا د دې ښځې نه ستا ته تکلیف رسېږي یا ستا نه هغې ته تکلیف رسېږي نو دې خبرې ته لږ فکر وکړه هسې نه چې د مسلمانۍ نه ونوځي د اسلام تقاضا دا ده تهجد دې خپل کار دی عبادت دې خپل کار دی خو بل مسلمان ته به تکلیف نه رسې یو څه عجیبه حدیث دی چې کله دې خبرې ته فکر وکړو نبی صلی الله علیه وسلم نه یو سړی راغی ویل یا رسول الله یوه ښځه ده همیشه روجې نیسي او ټوله شپه عبادتونه کوي تلاوتونه کوي یو کمی پکې دی یو کمی کمی دا دی د دې ښځې چې د دې نه ګاونډیان تنګ دي د الله نبی ورته څه وایي او دې خبرې ته سوچ وکړه یاره ټول شپې عابد خزه یاره ټول عمر روجدار خزه دا خبره آساته د الله نبی فرمایي هي په نار دا خزه سره د ډیر عبادت نه بده جهنم مین ته ورسیږي دا یې څه شل کړی دی خزه د خزه نه بل مسلمان ته تکلیف رسیدلې تکشته مسلمان وي ته د مانځه دوم دا صحیح ده پیغمبر داسې په قوه چرته نه دی ویلي چې مسلمان هغه ته وایي چې مونځ کوي پیغمبر د سی چرته نه ویلی چې مسلمان هغه ته وایي چې روجې نیسي پیغمبر چرته د سی نه ویلی چې مسلمان هغه ته وایي چې حج کوي اگر کدا د دین اسلام اهم ارکان دي خو دې خبره ته سوچ وکړه دغه خبره دې خپل ذاتی عمل لې دې خبره ته فکر وکړه چې ستا د بل مسلمان سره کوم رویه ده یو بله ښځه د هغې تذکره وشله د الله د نبی په مخ کې ویل یوه ښځه ده د هغې عادت دا دی ډېر مونځونه نه کوي صرف فرض مونځونه کوي ډیر تهجد هم نه کوي ډیر تلاوتونه هم نه کوي صرف دومره یو کمال پکې دی چې هغې ښځې کې د هغې جبه کنټرول ده د هغې د مسلمانې ښځې ته ګاونډۍ ښځې ته تکلیف نه رسېږي د الله نبی وفرمایلې هی فی الجنه دا ښځه به جنت ته ځي زمونږ اسلام دا نوم چې ته دی نوم ته ته سوچ وکې دې نوم ته سین لام سلام سلام د نوم کې د سلامتی معنا را په مسلم کې د سلامتی معنا را دا خبره مقصد درې ما او تا چې چا اول ملاوي کو نو ما او تا اول درې خبرو ضمانت ورکو د سی او توایو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د ټولو نه اول د دا ضمانت در کوم چې زه ستا سره ملاوي کوم خو ګورې تا ته به هیڅ تکلیف نه در کوم کافران چې دي نور مذهبونه والا دا غي مختلف الفاظ دي چا سره کله ملاویږي کله څه وایي هیلو کله وایي ګوډ مارننګ کله وایي هنسیک کله وایي آداب کله یو لفظ وایي خدا خبره وا زما د اسلام څومره ښایسته لفظ دی خو افسوس داری چې د دې اسلام دی ټکی ته چا سوچ کړی وی د اسلام دی ټکی کې داسې وا اول نظر مسلمان ته داسې ضمانت ورکوما السلام علیکم او دا ټکی یاد وساته یوازې د ضمانت ټکی نه دی بلکې د دې سره محمد رسول الله فرمایي لس نیکی د نیکیم د رب العالمین ولیکلی خدا هم یوازې نه ده بلکې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د مجلس نه پاسېږي نو بیا به هم داسې وایي السلام علیکم ولې یاره زه ستاسو د خوانه لاړم خو دا خبر یاد ساته اوس هم دله دا ضمانت در کوم چې د دې ځای نه ځمه زه به د دې نه وروسته تا ته تکلیف نه رسکوم څنګه نه دې غیبت کوم نه د باندې بدنامي تړم نه دله تکلیف در کوم ما درته د دې ټکی په مقصد ځان پوه کړه چې السلام علیکم ما ورته ولې ویل محمد رسول الله فرمایي دا وروسته سلام د دې نه مخکنی څه ډېر لازمي نه دی بلکې چې دا مخکې تکې نو دام یاد ساته وروسته به هم سلام کوي زمنګ اسلام داخلا مسلمان دی چې تکلیف بنور کې دا خبر یاد ساته ستانوم د سینوم دی نوم دی د سری ستاده دی نوم د سی تقاضا دا که یو د سی زناور چې هغه د سی زناور دی لکه پیشو دی مثلا په صحیح حدیث ته بخاری کې راغلی محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم یو خزا د پیشو په وجبانه د جهنم مین ته رسیدلی دا صحابه کرامو تپوس وکول یا رسول الله د پیشو په وجبانه ویل او د پیشو په وجبانه څه چلی کله پیشو یې تړلې وا نی ولا خوراک ورکاو نی پرې خودل چې هغه غریبي د ولګې د لاس مړه شولا او چې کله دا خزم له شو نه دخلت النار یا فاطا مسلمانه په پیشو باندې رب العالمین خپکیږي چې د مسلمان د لاس او ته تکلیف ورسیږي پاتش یو مسلمان ته چې ستاد د لاس او د جبین تکلیف ورسیږي دې بتعالی حدا الله نبی فرمایي محمد صلی الله علیه وسلم عبد الله ابن عمر وای د الله نبی منبر ته وخوتو منبر ته وخوتو یو
فنادا بأعلى صوته دا الله نبي په یو چوت آواز باندې دا الله د نبی طریقه د سوا په خطبه کې په صحیح احادیثو کې راځي دا الله نبی به داسې تقریر کاوه کأنه منذر جیش لکه یو لوی لښکر ته چې لګېری سترګې به یې سرې شولې آواز به یې چوت شو یو ورځ یې چې منبر ته وخوتو په چوت آواز باندې خلکو ته ویل ای خلکو یا من آمن بلسانه ولم تبذل لم يبذل ایمان الی قلبی ای خلکو چې په ژبه باندې ځان ته مسلمانان وایي خو ایمان زړه ته نه دی رسېدلی لا تؤذل مسلمین مسلمانانو له تکلیف مه ورکوئ دا خبره یاد وساته څوک دا خبره کوي د الله نبی دسې وایي مسلمان ته به تکلیف نه ورکې که دې ورکو د ژبې مسلمانې خو زړه کې د ایمان نشته ستا زړه ته ایمان نه دی کوښ شوی که ستا زړه ته ایمان کوښ شوی دی محمد رسول الله فرمایي والله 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 لا یؤمنو زما دې په رب العالمین قسمي هغه سړی دې ځان ته مؤمن نه وایي صحابه کرام حیرانه شو چې درې ځله د الله نبی په یوه خبره قسم خوري په څه خبره داسې خطرناکه خبره ده ویل خبره خطرناکه داده ملا اغا سړی چې داغه نه د گاونډي په امن نه وي د ده نه ورته تکلیف رسېږي دا سړی دی ځان ته زما د په رب العالمین قسمي چې دا سړی دی ځان ته مؤمن نه وي ملا یامن جاره بوائقه ستا گاونډي ستا نه تکلیف برداشت کوي ستا د لاسه ورته تکلیف رسېږي ستا د اسلام څه عجیبه دین دی بس ستا گاونډي دی صحیح ده ته وکره ورځې نه به داسې ورځې درې ځل به مخکې نه هغه کیسه به وي السلام علیکم اجازت شته السلام علیکم اجازت شته دا خبرې ولې دي دا خبره داده که ته دې مسلمان خواله بې اجازې ور ننوتلې او تا د مخکې نه درې ځل سلام ونه کو تا د درې ځل اجازت ونه غوښتله تا دې مسلمان ته تکلیف ورساو یاد ساته ته ګورې مسلمان نشي کېدلی تا هغه کار وکړو چې د اسلام تقاضا نه ده ستا نه مسلمان ته تکلیف ورسېده ځان ته مؤمن ونه وي او دا خبره داسې وړم مه یادوه که اسلامی حکومت په کوم ځای کې عملا راشي یو سړی دی مثلا مسلمان ته تکلیف رسوي مثلا څنګه تکلیف ورسوي چت ته ختلی دی او د بل ګاونډي کور ته یې وکتل نو دا خبره دې یاد ساته ستا څه وړه ګناه دې نه ده کړې داسې مه وایي چې دا ګناه څه خبره ده د الله نبی داسې فرمایي یو کس ورته ویلې ویل د الله نبی ما ده ته کتل چې تا سر په ګمنځ ګمنځ ګاوه د الله نبی وفرمایلې که ما ته مخکې نه پته لګېدلې وې ما به دا ګمنځ ستا په دې سترګو کې درکړې وې دا اجازې غوښتل خو د دې دپاره دی چې څوک د چا کور ته ورکاره نه شي او بل مسلمان ته تکلیف ونه رسېږي اسلام دا خو لا پیشو دی سپی سپی چې په مخلوق کې خلق یې ډېر په بد یادوي دلا سلامتیا ورکه ده ته نقصان مه رسوه ده صحیح حدیث کې راغلي د الله نبی فرمایي یوه ښځه وه بغیه بدکاره ښځه وه ښه ښځه نه وه یو کوي باندې راله په کوي باندې اوبه پکې ویښ بوکه پکې نه وه اوبه یې وڅکلې د هغه کوي نه څه طریقه باندې ځان له اوبه راویستلې لږ ساعت وروسته یو سپی راغی د تندې د لاسه یې ژبه راایستلې ده دې ښځې چې دا سپی ولیدو وې اوهو ما ته چې څه تکلیف وه خو ده ته هم دی خپله لوپټۍ وشلوله خپلې پڼې نه یې بوکه جوړه کړه او د هغه کوی نه یې اوبه راویستلې سپی له امن ورکو سپی له خوشحالي ورکړه اوبه پرې وڅکلې په شکر الله لها رب العالمین ول دقه د اوبو څکل سپی باندې دا یې ول قبول کړه رب العالمین ورته ویل زه جنت ته مسلمان چې ځان ته وایي مسلمان دا الله نبی فرمایي الایمان بضع و سبعون شعبه د ایمان څه د پاسه اویا څانګې دي د ټولو نه لویه څانګه د ایمان داره چې لا اله الا الله خدا یاد ساته د ټولو نه کمه ځه دا څانګه دام د ایمان حصه ده کمه و ادناها اماته الاضا عن الطریق په لاره چې د تکلیف شی او دا به لرې کې زمونږ پیغمبر منګ تډیر عجیبه غونتی جون خو د لری خو افسوس داري چې مسلمان د خپل پیغمبر د طریقې نه لري خبر زما پیغمبر به چرته د لارې غاړې ته او د سنه ماتاو زما پیغمبر به چرته د کورونو خوا ته او د سنه ماتاو صحابي فرمایي کله به چې په لارې منګ د رسول الله سره روانو لری زه ته بلار دومره بلری لاړ چې چا باندې لیدولې د سکار کاو ویل اسنه چې مسلمان ته تکلیف زمانه ونرسي.